Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Razu Microsoft Word ta. Tir dars ki manga pa Microsoft Word ki pa table bane khabari kade we. Au table ki faqat yo adi table jod ko aur saram pa fikr kom pa istilam bane khabari kade we. Salam sanga pa Word program ki manga jodo. Istilam ko peshnihad na pa ek mars jo peshnihad ho. نو استلام هم که تاسو وګورئ په دغه شکل باندې دی که چېرې تاسو وغواړئ چې په ورډ پروګرام کې استلام جوړ کړئ کوم خاص کار نه دی نوې صفحه مې واغستله را به شي چېرته انځر ته به راشئ او ټیبل ته به راشئ ټیبل ته چې راغله استلام کې موږ ته درې کالمه پکارېږي یو دوه درې او ورسره دوه دانې راګانې پکارېږي صحیح شو په دې مې کلیک کړو چې کلیک مې کړو دغه بره را لږ زر داسې دی ځینې سې کټومه او دا لاندې چې دی زه غواړم چې همدو نه اوسي لاندې هم غټوم انټر کلک کوم چې په هر کالم کې کلک کړئ په دې کې کلک کړئ په دې کې دې کې فرق نه کوي انټر چې کلک کړه تر لاندې چې پورې وړم تقریبا لږ نور هم لاندې وړم دې چې پورې او دا مینس کالم چې دی لږ زره دا نږدې کوم داسې دا دې ته نږدې کوم او دا دې ته نږدې کوم که په یو اندازه اوسي فرق نه کوي او که لږ زره کم او زیات اوسي هم فرق نه کوي صحیح شوه دلته تاسو وګورئ دا اسلام دی موږ سره صحیح ده دلته فقط دغه لاین ته لږ ځره ډیزاین ورکړی نور یو شی دی هېڅ صفاوت نه لري دې لاین ته څه رقم ډیزاین ورکوي دې په باره کې مونږ خبرې کړې ډراپ بارډر ته به راشئ دې کې به د لاین ډیزاین بدل انتخاب کې دا لاین ډیزاین دی او اندازې څومره اوسي اندازې دونه اوسي دا مې ورته واغستله دا هم چې واغستله اوس تاسو وګورئ هماغه ډیزاین شو که نه شو هېڅ تفاوت نه لري پاتې شو د هډر فوټر خبره لکه څنګه چې مخکې ما تاسو سره خبره کړې وه هډر فوټر کې د لوګو راوستل غواړي ډبل کلیک وکړئ دلته صحیح ده ډبل کلیک هم چې وکړئ انځر ته به راشئ شیپ ته به راشئ شیپ ته چې راغلی یو دانه هغه به دې ځینه واخلئ داسې صحیح ده یو شیپ هم دلته واغستو او همدا شیپ زه په دې باندې کلیک کوم راځم ورته شیپ آوټلاین دی نو آوټلاین او شیپ فیل کې ورته وایم چې څوکه پکچر راوړم پکچر چیرته دی فرام فایل ما سره په کمپیوټر کې دی او کمپیوټر کې کم ځای کې دی ورته ډیسکټاپ کې ډیسکټاپ کې ډیټا کې دا مې واغستو دا مې دلته راوسته د دې سایز مې لږ زرته سې غټ کړو او د همدې کاپي وباسم کنټرول شفټ مې ونیو چې په یو اندازه شي دې خو ته راغلم دلته دی باندې مې بیا کلیک وکړو شیپ فلټر راځم ورته مې پکچر راوړم دلته فرام فایل باندې مې کلیک کړو پکچر دا دې دا ځل چې دی د کانټینټل لوګو راوړم ورته د سایز د سې لږ زره برابر وم لاندې که چیرې تاسو غواړئ چې لاندې د دننه لیکلو کې یو انټر کلیک کړئ چې لږ لاندې راشي دا ګوره لږ لاندې دا لیک ټیبل مو سره لاندې راځي خو دې سره دا تصاویر دا شیپونه هم لاندې راځي دا دواړه به سلیکټ کړئ دا به بیرته بره ویسئ ایروکي باندې یا د ماوس طریق هر طریق نه چې وړی مشکل نه لري د نن وروسته راځم انزرټ ته ټیکسټ باکس ته راغلم نوی ټیکسټ باکس اخلم ډرا ټیکسټ باکس باندې کلیک کړو کوم ځای کې ټیکسټ باکس ته پکار دی دې ځای ته پکار دی صحیح شوه دلته چې څه لیکل غواړئ زه ورته هم لیکم چې دلته ما څه لیکلي تاسو وګورئ چې کوم شی تاسو غواړئ هماغه شی خپل په طبیعت ولیکئ د افغانستان اسلامي امارت د انټرکانټینټل دولتي شرکت راځم لیکم د افغانستان اسلامی امارات او دغه لاندې انټر کلیک کوم او دا سایز او طریقې سره ټوم چې لیکل ماته معلوم شي سلی کوم د انټر کانټیننټل دولتي شرکت دا می سلیکټ هم درازم دا سپیس دا شانت کوم اول دا سنټر تر وړم دل تر راغلم دې کی متل دا سپیس تل لري کا او لاین نو مینس کې فاصله مې لږ زره کمه کړه اوس دا لاین لږ زره بر راوسته دیس په مچرا اوس دا لاین تاته نه دی په کار راځه بیرته شیپ فارمټ د چراغ ل شیپ آوټلاین نو آوټلاین باندې کلیک کړه اوس وګورئ لاین چې شي نشته دی خو بیا هم زه څه کوم یو بل فاصله انټر کوم چې لږ نور فاصله واخلی ځکه چې دا لیکل دلته ماته صحیح نو معلومه ده اوس همدغه ټیکسټ باکس کوم کاپی کوم کنټرول شفټ نیسم په دې باندې دې بل لغت شیپ لاندې وړم دلته دلته په پښتو ولیکه یا هلته په پښتو ولیکه دلته په فارسی ولیکه یا هلته فارسی لیکل دلته په پښتو ولیکه دې نه وروسته بیا راځم څه کوم دغه ټیکسټ باکس بل کاپی وباسم دا ځل شفټ نه نیسم ورسره وتم کاپی راته په کار د کم ځای د قضې کې دا ګوره د صفحې مینس د قضې دی دا ګوره شین لاین پر راغی دا چې د کلیک کو دلته څه چلو کړه دا لږ زره سایز هم غټ کړه د خپل هم غټ کړه داسې سلیکټ کړه لږ زره بولډ کړه صحیح ده دا هم بولډ کو او داسې هم کولی شي مثلا د دې لیکل د دې بهرني لیکل اندازه زیاته اوسي او د لاندېني لږ زره کم اوسي د افغانستان اسلامي امارت لاندې زه لیکم چې وزارت مالیه یا د مالیه وزارت صحیح ده د مالیه وزارت او دغه نه وروسته سلیکټ کوم سنټر ته راوړم هغه نه وروسته چیرې د انټرکانټینټل دولتي شرکت
انګلیسي لیکي فارسی لیکي پښتو لیکي هیڅ تفاوت نه لري. دلته راځم اوس دیز کې لیکم چې شي دا استلام د پیشنهاد د استلام دی راځم لیکم چې استعلام او دی خو راځم دی منځ کې لیکم تاریخ او دلته راځم لیکم احکام صحیح شو دام چې ولیکو دا به دواړه سلیکټ کوي سلیکټم چې کو دسې سنټر ته راوړه او لاړ شي لیاوټ او ته عمودي افقي سنټر کې غواړم بیا هم ته راځئ اندازه ورته لږ زره غټه کړه بولډ یم که داسې تاریخ باید دونه زیات ځای ونه نیسي تاریخ سلیکټ کړه اندازه یې کمه کړه بولډ غواړې نه بولډ نه غواړم که بولډ غوښته خوښه دی او که غواړې چې دا لیکل ډیزاین داسې تغیر ته ورکړې همدا لیکل انتخاب کړه زه بیرته چېرته ټیبل لیاوټ لیاوټ چې راغلی ګورې لیکلي ټیکسټ ډایرکشن لیکل داسې شکل کې غواړې که په دې شکل کې غواړې او ته په دې شکل کې غواړم دا فاصله زیاته دا فاصله یې څکه کمه کړه ورته دونه کا فاصله خو بیا دم که نور هم دا غوښتل چې لیکلی کالم اندازه کمه شي اندازه یې کمه کړه اندازه چې ته لیکلو کمه کړي بیا تا ته اجازه درکړي چې ته لیکلو اندازه د کالم د رو اندازه کمه کړي او په دغه شکل باندې تاسو کولی شئ یو ښایسته غوندې استلام جوړ کړئ. بل وګورئ تاسو اسلام خوش شو دی دا استلام دی شمیره او مورخ چې دا سل فیصده ضروري دی په استلام کې چې تاسو اسلامونه ورکوئ چاته یا بل ادارې ته لیږئ که نه شماره چې نه اوسي تاسو ته معلومات نه کیږي تر څو اوسه پورې موږ څومره استلامونه بیرون ته وارد کړي دي صحیح ده او تاریخ هم باید لیکي چې دا تاریخ اسلام موږ په کوم تاریخ ورته ورکړی دی دا بیخي ضروري ده. دې دپاره ښه طریقه څه شی ده چې تاریخ داشان لیکي انټر کلک کړه انټر چې کلک بیا راځه ټیکس باکس ته انزرټ انزرټ ته چې راغلی ټیکس باکس واخله دغه ځای کې دی دیزي کې دیزي کې دا ولیکه څه شی ولیکه چې مثلا تاریخ ولیکه ورته د مثال په طور باندې صحیح شو دوه نقطې کنټرول آر رایټ خو ته مې راوستله او دا اندازې لږ زر سیاه کوم چې لیکل معلوم شي راغلم شیپ آوټلاین نو آوټلاین او شیپ فیل مې ورته ویلی نو فیل نو تاسو څو ګورئ دا تاریخ دپاره ځای پاتې شو کولی شي دا د دیز ته راوړئ تاریخ صرف زه څه کوم بولډوم دا مې بولډ کړو دلته کولی شي داسې مخکې د مخکې نه سې ډیش خوندې مې ورکړې ګوره اول مثلا ورځ لیکم بیا ورپسې میاشت لیکم بیا ورپسې کال لیکم په دغه شکل کولی شي هغه فاصله مورته مراد کړي او همدا مې کاپي کړو کنټرول شفت مې ونیو دې خو ته راغلم صحیح ده دلته راغلم دې ځای کې مې ته ولیکه چې شمیره یا شمیره څه کړه آخو ته ولیکه هېڅ فرق نه کوي صحیح شو شماره مې ته ولیکله د اسلام شماره شماره اول شماره دو شماره صحیح هر رقم چې ستا خپله خوښي نو په دې شکل تاسو څه کولی شئ استلام ډیزاین کولی شئ دا مې کینسل کړه بیرته راغلم بل دلته موږ سره څه شی دا مې بیا کینسل کړه بل موږ سره مکتوب دی مکتوب د ټولو نه په اسانه شکل باندې جوړیږي د هغې طریقې خو لږ زر سختې خو دا بیخي اسانه جوړیږي دلته څو ګورئ هماغه پخوانۍ خبرې دا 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 ټول هماغه پخوانۍ خبرې دي دا هم ټیکس باکس لیکلي کړي ساده ټیکس باکس نه دی شمیره تاریخ او موضوع مکتوب کې موضوع بیخي ضروري ده او دا چې ګورئ دا شیپ دي تا ګورئ شیپونه راوستي دي کوم ځای نه راوستي همدغه شیپ دی دلته ګورئ انځر ته چې راشي شیپ ته همدغه دي خو داسې دغه لاین وتغسې او دې ته څه چل کړی دی شیپ آوټلاین اغستی تور رنګ لري او شی فیل اغسې نو فیل اوس وګوره هماغه شی شو که نه شو خدای لږ زر وړکی کړی نور تاسو وړکی کوي دونه د دې کاپي وباسې کلیک کړه کنټرول ونیسه شفت یوه کاپي دلته پکار ده بله کاپي ماته مثلا دیزی کې پکار ده بله کاپي مثلا ماته دیزی کې پکار ده نو دا هم ټیکس باکس لیکل شوی کاجل یې عاجل څنګ ته ولیکه که عادي عادي ولیکه حکم چې هغه ټیک مارک کوي او دا لاین خو عادي شکل باندې راځي دا لاین سره هم راځي منفي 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 ولیکه انټر کلیک هغه لاین درته راغی راغی که رانغی خو که چیرې دا لاین تاسو غوښتلی چې اخیر سر پورې لاړ شي او نه راتلله بیا څه چلو کوي بیا اسانه طریقه دا ده انځر ته چې راغلی دیزي کې شیپ ته دا لاین چې دې واغستو شفت ونیسه ته دا لاین ماته په کار تر دیزي پورې ګوره دا به لیمټ نه لري تر کوم ځای پورې چې ته غواړې دا لاین هماغه ځای پورې ځي رنګ یې شین دی سلیکټ یې کړه ورته رنګ یې وروره تور غواړم هماغه شی شو که نه شو نو هیڅ تفاوت نه لري دغه سره نور کار یې یو شی دی نو په دې شکل باندې تاسو د ټیبل په استفاده باندې کولی شئ ځان ته ورډ پروګرام کې مکتوب جوړ کړئ استلام جوړ کړئ پیشنهاد جوړ کړئ ټیبل موږ سره لپاره استعمالو بله خبره څه شی دی موږ سره بل دی موږ سره کنورټ ټیکسټ ټو ټیبل ما سره یو لیکل دی دلته مې لیکلی دی مثلا لیکلی مې د نیم هغه نه وروسته مې کامه ورکړې ده صحیح شوه بیا مې لیکلی اف نیم صحیح شوه د پلار نوم بیا مې کامه ورکړې ده بیا مې لیکلی دی مثلا پوزیشن صحیح شوه بیا مې کامه ورته لیکلې ده بیا مې لیکلی سیلری اوس زه راځم لیکم دلته ومې لیکم ما سره یو کس ته اسلام پوزیشن چیرې هیډ آف آی ټي مې ورته ولیکو صحیح شوه اوښه اوبښې پلار نوم یې چیرې سیف الدین مې ورته ولیکو او پوزیشن چیرې ومې لیکل چې هیډ آف آی ټي سیلری څومره ده ورته یم چې سیلری
دون ده د مثال په تور باندې بل مولي کې چې ولی د پلارم چې دی علي وظیفه چې دی مثلا فایننس منیجر دی او پسې ماشه سمره دی ماشه دون دی اوس دا یو ټیبل ته غواړي دا لیکل ټیبل ته وړي لیکل لیکلي دي عادي شکل باندې غواړي ټیبل ته خو ته یو شي ته متوجه اوسه چې یو فیلډ ختمیږي باید بل فیلډ چې څوک کېږي د دوی په منځ کې باید یو سمبول ته استعمال کړي چې دغه د جدایي په معنا اوسي چې دا د ده نه جدا دی اوس دې ټولو کې ما چې شی استعمال کړي کامه استعمال کړي بعضې کسان سپیس ورکوي بعضې کسان کامه استعمالوي بعضې کسان چې دی داسې یو ډاش منفي علامه ورکوي تا تا پورې ارتباط لري اوس دا ته غواړي ټیبل ته وړي عادي خط دی سلیکټ کړه راځه ټیبل ته چې راغلی ورته کنورټ ټیکسټ ټو ټیبل لیکل دي ټیبل ته اړوم په دې کلیک چې په دې کلیک کړه ښه ما ته وایي تا چې دلته لیکل کړي دا لیکل کې جدایي علامه چې دی تاول معلوم کړه سپریټ ټیکس آرټ پیراګراف دی ټاپ دی کامه ده کمبل شری ضرورت یم چې کامه ده او که چیرې تا خپل په نښه کې هم مشکل نشته مثلا دا کامه ما پکې ولیکله اوس کمپیوټر څه کار کوي دغه کامه ته ګوري ستا کالمونه چې دی پر شمار یو دوه درې څلور ماته څه ویلي دي څو کالم تاته پکار دي څلور کالم پکار دي او څو دن راګان تاته پکار دي درې راګان دي لیکل د څومره غواړي آټو فټ ټو کنټینټ شي یعنی واړه واړه ټیبل دی وړه کوي چې څومره لیکل کې همونه د غټي آټو فکس کالم ویت غواړي ټول کالمونه اندازه دي یو شی ورته نه د صفحه کې فټ کړه ته اوکې کلک کړه تاسو وګوره هماغه لیکلي ما ته منظم شکل باندې ټیبل ته واړه ولیکو وایي نړولو نو په دغه شکل خو که چیرې تاسو دی کې دغه کامه نه استعمال کړي کامه څه شوه کامه ختمه شوه کامه کالم ته واړوله نو که چیرې کامه تاسو نه استعمال کړي یا سپیس هم نه استعمال کړي یا کمبل سمبول بیا کار نه کوي اوس که غواړي همدا ټیبل بیرته لیکلو ته واړوي سلیکټ کړه سلیکټ یې کړه راځه لیاؤټ ته چې راغلی دلته وګوره موږ سره یو کمانډ دی په نوم د څه شي کنورټ ټیکس ټو ټیبل کنورټ ټو ټیکس ټیکس ټو ټیبل خو مو ویلې چې لیکلم ټیبل تړوله اوس وګوره تاسو لیکلي کنورټ ټو ټیکس دا ټیبل ته واړم ټیکس ته واړم په دې کلیک هماغه آپشن دی ښه دا چې ته ټیکس ته اړه د دې کالمونو په اندازه کې په منځ کې دا د جدایي علامه څه شی غواړي ته ټاب اوسي کامه اوسي سمبول اوسي پیراګراف نه ورته یم داسې یو منفي علامه ورته ورکوم اوکے کلک اوسو گورا نوم دے بیا منفی علامہ پلار نوم دے منفی بیا پوزیشن دے منفی سیلری نوم اسلام دے منفی پلار نوم سیف الدین دے منفی ہیڈ آف آئی ٹی ماشے دونوں دے یعنی ہم تاسو کولے شی آدھی خط ٹیبل تواڑا ہوئے ہم ٹیبل آدھی خط تڑا ہوئے شی نو بل دین اللہ دے منگ سر دے ایکسل سپریڈ شیٹ کہ چیر تو غواڑ ایکسل پروگرام نا یو ٹیبل دل تراوڑ ورڈ پروگرام تھا یو خدا او چې موږ خپل جوړول ایکسل پروگرام کې ډیزاین جوړه هغه غواړې دل تر وړي راځه په دې کلیک په دې چې کلیک ایکسل پروگرام ته څه کیږي خلاصي دا ایکسل پروگرام خلاص سره هم ډیزاین جوړه ورو ورو لیکه چې شری کې پکې ورته لیکم چې دوه نه ځای مې سلیکټ کو دا مې مرچ کو مې لیکه چې ایچ آی کے امپلایز منتھلی سیلری شیټ دا صحیح شوه د کانټینینټل د کارمندانو د معاشاتو ماهانه معاشاتو شیټ دا مې سلیکټ کړه سې یو ډیزاین ورته ورکړه دی جنا صحیح شوه دلته راغلم مې ولیکه چې اس نمبر سیریل نمبر بیا مې ولیکه چې امپلای نیم بیا مې ولیکه پوسټ یا پوزیشن صحیح شوه بیا مې ولیکه چې سیلری او بیا مې ولیکه چې اوور ټایم بیخي نه لیکمه صحیح شوه بیا لیکم چې نیټ ښه سیلری او بس خلاص نور چینل لیکم کومنٹس کې چی لیکي وی لیکه کنه لیکي مشکل نشته نو دلته می دا کومنٹس مو لیکو خو زه غواړم چې دا کال دا ګوره یو ځای اضافه شوی دا بیرته ان مرچ کوم دا تم چې دونه کالمونه مات کار دي سل نه یو ځای کوم دا څه شو دا یو ځای شو نو مثلا که غواړی چې ته اډوانس ولیکم دلته قاری صاحب خالد خبر دلته ځلیکم چې سلری دونه دا اډوانس څومره غسته دی او نیټ سیلری څومره باقي موږ سره پات کیږي صحیح شوه نیټ سیلری مو ته ولیکه نو اوس د مثال په تور دلته ما ولیکو یو دوه درې څلور پنځه نفر دي یو نوم چې دی اسلام دی دا پوزیشن چې دی مثلا نوم ولیکه چې هیډ آف آی ټی دی او سیلری څومره ده مثلا د مثال په تور مو ولیکه چې شل زره معاش دی اډوانس 100 روپۍ اغېسته دي 5000 روپۍ اغېسته دي څومره باقي پات کیږي منفي د سیلری نه واخله منفي کې شي اډوانس انټر کلک 15000 روپۍ د سش مون سره ماش پات شو دا فارمولا لاندې تطبیق کوم بل کست مون سره ولین میږي وظیفه چي دي فایننس مانیجر د مون سره
د ماش څومره دی د مثلا 1000 روپے ماش دی او څومره پیسې کې غسی زری پیسې کې غسی څو پات کیږي 9000 په همدې شکل تا یو خسته غو بل جدول منظم جوړ کو د دې سې ډیزاین هم ورکړه د سلیکټ راغ لیز کې د سې خسته غو ډیزاین د متورک مثلا ما دا ډیزاین ته انتخاب دا خو بي خراب دی مثال په تور دا ډیزاین ورته انتخاب کو صحیح شو او دا عنوان مې واغس دته مې د سې بل لخم ډیزاین ورکړه دا سې ډیزاین ورکړه دا مې بولډم کو اوس یو خسته ډیزاین جوړ شو تا ته اوس دا ډیزاین ته په کار د ایکسل ورډ ته وړه دا لږ ځر نظیم کا پیچ ورور دونه فاصله او تمور کا دی خو ورډ پروگرام کې کلک کړه دلته چې کلک ایکسل خلاصي کیده تا دی خو ته چې کلک ورډ پروگرام خلاصي کیده اوس وګور اما غ جدول زموږ څه شو ورډ پروگرام تر هغه غره نه غیر هغه خو دلته لږ ځر وسغه دی او صحیح نه خو د کمپیوټر زما مصروفه کړه ډبل کلک کوم زبیر تا دا جدول راغې دی خو ته مې کلک جدول زمونږه راغې دا زما کمپیوټر لږ ځر مصروفه دی دا لږ ځر سلاند نورم وروړم چې لاندې میرا واست د شری خو تا صحیح ده او اوږدي خو کلک کوم نو وګوره هماغه جدول ورډ پروګرام ته واوښته نو دې کې څه داسې مشکل غوندې دی دی هغه کې کمپیوټر کې مصروفه غونډې کیږي زه دا لیکل بیرته کاپي کوم کاپي مې کو دا جدول مې بیخي ډیلیټ کړو کنټرول اې ډایم ډیلیټ کړو زګور لږ ځل جوړ شو دې خو تر ازه کلک کړم دا زګور صحیح کار نه کیده پر صورت دا ټیبل کې کمپیوټر زما لیک زر زما په خیال باندې سم سره سي مصروف غوندې شو پاس سره نوې ډاکومېنټ اخلم نوې ډاکومېنټ مې واغستم راغلم انزرټ او تم زه ایکسل پروګرام کې لیست جوړوم اما غلي کلمې دلته ټول پیسټ کړو پیسټ شو کنه دې خو کلیک ورډ پروګرام د ټول انتقال کې خپل د سې راځه دا د سې کوټه شروع را ماته لیکل دوه په کار نور نه دی په کار دا مصروفه کې دا شکل لاندې باندې کیږي تا به پاتې نشي نو په دې شکل ته کولی شئ یو لیست ایکسل پروګرام کې ولیکي هغه چیرته انتقال کی ورډ پروګرام کې انتقال کی چیرته تاسو سره یو جدول یا کمبل خبرې نو دا ډاکومېنټ مې خلاص کو دا مې خلاص کو دین لاندې موږ سره بل چیرې لیکلې دي موږ سره کویک ټیبلز تیار جوړ شوی ټیبل دی هغه د پکار دی راځه جنتریا نشتری مثلا دا شی یو جنتری ته پکار دی ډیزاین کې تیار فرمټونه شته خسته خسته فرمټونه کم ټیبل ته پکار دی مثلا ته د سې ټیبل پکار دی ډیزاین کې صحیح ده کلک هغه ټیبل ډیزاین سے شو جوړ شو دلته راځه ولیکه دې په ځای باندې نیم ولیکه صحیح شو دلته راشه ولیکه چې مثلا نوم دی ولیکو پوزیشن ولیکه مثال په تور باندې او هغه نرسته ولیکه چې مثلا سیلری ولیکه او هغه نرسته کومنٹس ولیکه صحیح شو اوس دا چې جدول ته کول شي خپل په طبیعت باندې کسٹمایز کی دلته نومونه ولیکه دلته پوزیشن ولیکه دلته سیلری ولیکه دلته کومنٹ ولیکه تیار جوړ ټیبل دی نو هغه ریډی میډ ټیبل دی او دیز کی چیک تخپل ځان د ټیبل جوړ دی دیز نو دیز نه بل مون سره پکچر راځو دی بل بخش ته پکچر د کچر ته غواړ ورډ پروگرام کې تصویر راوړې صحیح په دې کلیک پکچر پکچر کم ځنه غواړ انزرټ پکچر فرام د کمپیوټر نه د سٹاک ایمیج نه یا انلاین تصویر ضرورت نشي نه د کمپیوټر نه راوړم کمپیوټر نه ښه تصویر د چیرته دی مای ډاکومېنټ کې دی مای کمپیوټر کې هغه کې ډرایو کې دی ډیسکټاپ کې ډاونلوډ دم دغه تصویر دی او انزرټ کلیک هغه تصویر څه کیږي راځي دی پروګرام ته چې په هر ځای کې تصویر که آنلاین تصویر اند په کار دی راځه کلیک کوته آنلاین پکچر مات په کار دی اوس آنلاین تصویر اند څه کیږي مونته خلاصي کې تی سرچ کولای شي چې دا انټرنیټ د سره وګور انټرنیټ شته نو د اپشن ورکي که چیرته انټرنیټ قطع کې د اپشن کار نه کې نو زه کینسل کوم ځکه وخت نشي دا شیپ خو تاسو ته ویل چې مختلف شیپونه دي اش شکلونه دي چې تاسو ته کار رقم ځکه چې دا تاسو ته پکاریږي تاسو استفاده ته کولای شئ مثال په تور باندې د څه کوم راغلم ګوګل ته ګوګل ته راغلم د دې کې مې ګوګل مې خلاص کو و مې لیکه چې ویپن ویپن مې ته ولیکو صحیح شوه پکچر انټر مې کلک اوس مثلا یا موبایل دی کومه موبایل فون مې ته ولیکه موبایل فون دا مې ته ولیکو موبایل فون ولیکو دل تراغلمه د دې کې د دې تراغلمه مثلا ما دا ټلیفون واغستو صرف فون ولیکو مته فون ولیکو د مثال په تاو چې یو دنه فون سمبول سمبول دا مې ولیکو ځکه سمبول زیاتره ځینې کې پکاريږي نو دا ټلیفون سمبول دی ګوري تاسو دا چی سمبول نه دی د ټلیفون نو ته باز زین کې د کپام کړی جمعات کې ابل ځکه ټلیفون د سی ټلیفون اکس یو پاغه باندې چلی پاغه کړی هغه په دې باندې چې دلته چې دی ټلیفون ان خاموش کای مکمل بند کا اوس دا شکل ما واغه رائټ کلیک می کدا می سیو کو
سیف میں کچر تھا راغل میں ڈیسک ٹاپ کے میں سیف کو دا فون پہ نامہ باندھے فون پہ نامہ سیف کو اس دا صفحہ میں بند نکلا آگے تصویر تھا تو پکا دے رہا انزرٹ تھا دس ڈیوائس میں نے کلک کا اور دلتا ڈیسک ٹاپ انتخاب کا دا تصویر ماں تو پکا دا تصویر خود دلتا راغ ہے یو خدا شاہ و خواتا دیر زیاد زینی والا دے دا زخوارم دا خالی زینی ختم کم جی تصویر غٹ ہولے وشم کرپٹ بند میں کلک کو کرپٹ چلے کلک کو دے خود دا تصویر سکا تو دو نہ ماں تو پکا دے نور نہ دے پکا نور دا زید نور نہیں سی زکا تصویر زغٹ ہولے نہ سما پدے چلے کلک دا تصویر راغ ہے اس دا غٹ کا دسی صحیح شوا او کنٹرول ای کلک چھ مینس درشی دا چھ غٹ شو اس چلو کا راز انزرٹ شیپ تا چراغ لے شیپ کی وسط سے چیر پہ رسم کے یو دھیر سے رسم کا صحیح دا دے ترنگ ور کا مثلاً رنگ ور کو سور رنگ ور تو ورکم چھ پوش چھتا یعنی بیخی خلاف کار دے ویٹ ترازہ دا دلائن اندازہ دا غواڑے کے دین نور جاتے ہیں مور تراشا مور تا چراغ لے اندازہ ورتا سمر غواڑا مورتے ہیں ویٹ ورزورتا ہم چھتے دے لس کا لس شوا کنا وطن لس صحیح دے کفایت کی ام د دې می بل کاپی وستله څه چل میو کو پدې کنټرول میکله ک بل کاپی می وستله او دا می دازل څه چلو کو روټیټ میکای ته کول شي دا مثلا روټیټ کړی سي پدې کلیک اوس وګوره دلته روټیټ اپشن شته موږ سره سمره درجه غوړی خي طرف ته غوړی چپ طرف ته غوړی نوې درجه چپ طرف ته می روټیټ کړه نو دا اوس وګوره دا می اوس چل دی ختم چلی پاره اخله ختم راغله دا چې پرنٹ کې تلته جمعه دروازه کې بل چې کلاکې نو غي پیږي چې دلته ټلیفون بند یا اسلحہ بعض ذہنی کی بند ہے کہ نا دے ٹوپک اکثر کڑے بیگا بند سے چل پا رہا اسے اسلحہ اجازہ نشترا دادل تمنگ سراغ کے مشتری چی انزر تراش سمبول کی مشتا گور سمبول تراشا سمبول تو چراغ لے مور سمبول بن کلک دیکھ خستہ خستہ سمبول نہیں دا گور مسلما تو دا سمبول پکار دے دا ٹیلی فون سمبول لے کہنا دا میں انزرٹ کا انزرٹ چیری کلک کو دا اس وڑا خیر سلیکٹ کر دل تراشا اندازہ سمرا غوڑ جو تم چھ دتا اندازہ دو سو غوڑ ما انٹر کلک اندازہ دو سو شا دو سو خو بیخی وڑا تم دس کا شپاک سوا کا شپاک سوا شپاک سوا بیخی زیادہ سوا اور تم سلور سوا سیدا دون سیدا تم ابل کنٹرول ایک لکھ کے چمائنس ترش اس پدی بانی چلی پا رسم کا شیر تا چراغ لے اے دس چلی پا اما آغا ڈیزائن کی تطبیق کا رنگ ور تا سرور کا او دل تراشا ویٹ تا چراغ لے مور لائنز تا چراغ لے دے ویٹ سو کا ویٹ تم لس کا او پامدی شکل دے کاپی ہو باس کاپی سنگا بسلی کی کنٹرول کنٹرول بونی سے بلا کاپی راغلا اور آپ شدل تو روٹیٹ تھا روٹیٹ تھا چراغ لے روٹیٹ لیفٹ تک نوس جوڑ سکے جوڑ نو شام والا شاید لکھل ہم چکے پہ وہی لکھا لطفاً تلیفون خدرا خاموش نمایا یا دا مہربانی لمح خپل تلیفون نہ خاموش کرے نو ہدف میں شیپ نے چھیے دا شیپوں خلق مختلف ذہنی کی استعمال ہے کم سے کتاب تو پکاری گی بعض ایک آسان کتابوں کی ہم قتلی کتابوں کی سرخ ہم قتلی چھ یو کس تصویر دے یو کس تھے خبر ہی کہی صحیح دا مثلاً څنګه خبرې کوي ما دغه تصویر واخیست د مثال په طور باندې دلته اوس دا کس ته د مثال په طور خبرې کوي هغه ته داسې د خبرو یو شکل ورکړی خبرو شکل کوم سره کمی شیپ ته راشي دلته اوس وګورئ دیز کې موږ سره شته چې دا کس خبرې کوي دا اوس وګوره دغه شی شکل دی دلته لیکل کړي چې دا کس څه وایي دې مینځ کې لیکل کوي رایټ کلک دلته راغلم ویلکم ټو افغانستان دا کس خبرې کوي نو داسې سمبول مختلف سمبول نشته دي چې څه رقم شیپون تاسو ته پکارېږي هغه تاسو استعمالولی شئ که غواړئ یو لوګو جوړه کوي صحیح ده یو لوګو جوړه مثلا راغلم څه چل مې وکړو دغه شیپ مې واغستو دا مې واغستو شفت مې ورسره ونیو شفت کنټرول چې په یو اندازه باندې غټ وړه غټ وړه شي دا لوګو دا مې چې ونیو دلته راغلم منځ مې ورته څه ورته ویل شیپ فیل ورته هېڅ رنګ دې کې نه وي لاین دې صحیح خو رنګ څه رقم غواړم تور غواړم صحیح ده او لائن سٹائل سره کوم غواړم تم سٹایل داسې غواړم په دغه شکل سٹایل غواړم او اندازې سمره اوسې اندازې ورته ما لګز نسبتا دونه دی اوسې د دبل کاپی وباسم کاپی څنګه وباس کنټرول شفت ونی سان کنټرول شفت چې دونیو دا لګ وړکې کوم دسی وړکې مې که اوس بل کاپی وباسم کنټرول شفت باندې بل کاپی مې ونی ولا سره کوم ای امدام کنټرول شفت باندې کلیک بل کاپی راغل جوړ شو ورته او کاپی جوړ نشه کنټرول شفت مینیو چې بل کاپی جوړ شي دا جوړ شو اوس می الټ شفت مینیو چې په یو اندازه دا زه وړه کوم اوس دا زه اخلم څه کوم د دې مینس تر وړم مینس می راوستل کنه دا درال دې مینس ته ښه اوس څه کوم غواړم د دې مینس کې لیکل کوم لیکل یاد دې مینس کې ته غواړې تصویر راوړې صحیح شو شیپ فیل تراش تصویر د چیرته د پکچر تلارشه د قلم تصویر دی یا د بل شي تصویر دی صحیح ده
زراغله مدل ته تم چې ما ساده تصویر دی دا تصویر مې سره د شاو خواته لیکل کې غوړ لاندې سی بل غو ډیزاین تور کې ګوره خسته خسته ډیزاین ملته مو سره شتري زکم ډیزاین ته انتخاب او ما ورته دا انتخاب ک صحیح شو دا سی ډیزاین مو تواغست ا دا مو واغست او دا دې تم شیپ فلم ته لری کو تم فل رنگ دی ونلری او کو ورکه مو ته د سی ساده غو رنگ داسې رنگ تور کوم لاین سره قاموس یو تم لاین رنگ شې دی هم دغه ساده وسی په دغه شکل باندې د مینس کې زه لیکل کوم مثلا لیکم چې مثلا اوم لیکو سال تاسیس دامه تو لیکو سلیکټ مې کو رنگ مو ته سره کم کو تور مې کو تا رنگ مو ته تور واغست سال تاسیس چې لیکل کوم انټر کلک کم کال کې دغه شوی 1990 نور دلته شي لیکل کې غت غو نه لیکل کې راځه انزل تراشه دلته چراغ لګور مو سره ټیکس په نامه باندې یو لیکل شته دی وګوره سمارټ دلته شته دغه ټیکس دی ما مثلا داسې لیکل واغست چې شي لیکي لیکم چې کابل ها اوم لیکو چې دری باندې لیکم انټر کانٹیننٹل هوټل کابل دا مې ته ولیکو دا مې چې ولیکو اندازه مې متعلق سره وړکې کوم بیخي اندازه غټه دوتم او لیکل بولډ اوسي که نه اوسي ته مو دون دوسي اوس کچیر ته غواړی دا لیکل داسې ګرد راشي صحیح ده په همدې بنډه پر کلک ډبل کلک چې کلک کو دې باندې دلته ګوره موږ سره د دې ډیزاین راځي دلته چې راغلی لیکل کومه شکل باندې غواړی په دغه شکل باندې روټیشن ته ورکړي دلته لاندې راشه دا اوس وګوره څو تم لیکلې په دقه شکل باندې شي په دې شکل چې دا ځای نه دی دا ځای سونی سچ دا لیکل ګرد راشي دا به لګ دسي تاوه کا دا خو اصلا خلک په فوټوشاپ او کلر ډراو د شانه کې جوړي کله د مثال په تور تاسو سره دلته لیکلي ته وړي شو شې دلته جوړ کړي دسي په دغه شکل باندې دلته دا ډیزاین هم کول شي مشکل نه لري دغه د بل شیولې کدي خو د بل شیولې کا یعنی مطلب می ډیزاین دي چې تاسو مختلف قسمه ډیزاینونه چې ضرورت دلته هم جوړول شي خدا اصلا زید ډیزاین د جوړولو دلته نه دی نور ځین کې جوړي دلته هم کول شي ګوره ساده غو لوګو شو کنه شو نشیب مونږ دې لپاره استعمالو چې تاسو غواړئ مختلف شکل نه رسم کړئ بل مونږ سره دین لاندې آئیکنون دیکھا آئیکن تاسو ته پکاري البته آنلاین آئیکن دیکھا انټرنیټ څخه که انټرنیټ بندې کار نه کوي نو ما ته ویل لږ صبر وکړه تر څو موږ د آئیکنو تا ته لوډ کړو ته ما ته نه دی پکار آئیکن 3D ماډل بعضې سیبودی اشکال تاسو ته پکاري پرې کلک کا بیا انټرنیټ خلاصیږي دا مخکې چې هغه د پاڼې ورق مره اوس تصویر راوړ پاڼه چې وه هغه سیبودی شکل دی 3D ماډل دی هغه مې د انټرنیټ څخه هغه سره دندې سي نه نو ستاسو ته شکلونه راوړي 3D دې ته به هم لږ زر انتظار وباسې نو دې ته به لږ زر صبر وکړو ځکه چې ته معلوم شي چې څنګه د 3D تصویران څنګه راځي ګور دا دې راغلو البته انټرنیټ باید تاسو ولرئ بغیر د انټرنیټ نه کار نه کوي غواړئ تاسو داسې 3D تصویران وګورئ د حیواناتو که نه چې هغه حرکت ولري دې باندې کلک کا کالی تصویران ګورئ فرنیچر تصویران ګورئ 3D ان سی بودی نور ټولس ګورئ دا ګوره ایموجی ګوره چی شی ګوره مثلا ما څه چالو کدلته لاندې راځم ګور دی کې ډېر خسته خسته نور تصویران دي ما د مثال په تور دغه واغست دی باندې چې کلک کدی کې اوس نور تصویران دي غره ته وړي کم تصویر ته په کار دی په دې کې ما دی کې چې دغه د دنیا تصویر واغست په دې کلک انزرټ ته وای لکه بس صبر کوي تر څو دا تاسو ته د انټرنیټ څخه ډاونلوډ شي په دې خاطر چې دا ډېر وخت نیسي زه دا کینسل کوم ځکه دلته ګورئ تاسو یو دنه 3D ماډل تصویر موږ ډاونلوډ کړی دی دا تصویر ګورئ موږ سره چې ما پکچر کې دا 3D تصویر دی صحیح ده نو په دغه شکل تصویران تاسو هغه ځینې ډاونلوډ کولی شئ د کمپیوټر تصویر نور شیان نور بل موږ سره سمارټ آرټ دی سمارټ آرټ کې چې دی خبرې ډېرې زیاتې دي جدول او سمارټ آرټ کې دا بل ورسره پرېږدو ځکه چې اوس د مونږ وخت نږدې کېږي که نه بیا تاسو همځئ سکرین شاټ باندې به کلک کړو سکرین شاټ که چېرې تاسو غواړئ د یوځي تصویر واخلئ چې شی وکړئ د یوځي تصویر واخلئ راځه سکرین کلپنګ باندې کلک کړه د کوم ځي تصویر تا ته پکار دی یاره ماته دا ډیسکټاپ آیکنون تصویر پکار دی دقه ځای ښه او هماغه ځای انتخاب کړه چې انتخاب کړه ورډ پروګرام ته تر وړي لکه ته یو غواړئ چې د ډیسکټاپ په باره کې څه ولیکې نو ستا ته د ډیسکټاپ تصویر پکار دی راځه انځر ته چې راغلې سکرین شاټ د چی سکرین شاټ تا ته پکار دی ما ته ډیسکټاپ د ټول ډیسکټاپ او داسې به ټول سلیکټ کړو ای دونه ما ته پکار دی هماغه ځای ته تصویر راوړي څومره ساحه ته انتخاب کړه دغه نه وروسته تخپل لیکل دغه په باره کې کولی شي
نو په دې شکل تاسو کولای شئ د یو ځای عکس واخلي. بل مونږ ویلی مو که نه چې که چیرې د کمپیوټر د طریق نه ته غواړې کیبورډ طریق نه چې عکس واخلي، پرنټ سکرین مونږ سره یو بټن شته که نه شته. او بل مونږ سره یو بل کمانډ هم دی، ګورئ مونږ سره بل کمانډ په نوم د سنپنګ ټول اے سرچ ته لاړ شه، سټارټ مینو د سنپنګ ټول کلیک کړه، هغه دې راغی په دې کلیک کړه، دا اوس ګوره سنپنګ ټول خلاص شو. د کوم ځای عکس ته پکار دی نیو انتخاب کړه، هلکه ماته د دغه ځای عکس پکار دی، ښه د دې ځای او په دې کلیک کړه، هماغه ځای عکس ته څه کې دلته راوړي وایغسته که نه، دا سیف کا چې سیف دکه چیرته سیف کې ډیسکټاپ کې د چا په نامه باندې ورته هم چې ایم ایس ورډ ټاپس د دې په نامه باندې اوس دلته دې پکار دی. دا کلوز کړه، دې ځای ته راوړې، انزرټ ته راځه، پکچر ته انزرټ، دس ډیوایس انتخاب کا، کم ځای کې دی ډیسکټاپ کې، ډیسکټاپ کې دقه دی او انزرټ کلک، هغه تصویر دلته راوسته کرای نه وسته راته صحیح ده. په دې شکل تاسو کولی شئ د وزي یو ساحې تصویر واخلئ. نو دا زمونږ د نن ورځې درس.